بسم الله الرحمن الرحيم. نن تاسو ته غواړم چې د ګوګل بارډ هوش مصنوعي یو ځانګړتیا تاسو ته معرفي کړم چې په څه ډول باندې زه د یو مسلکي انګلیسي لیکنې په لپاره له هوش مصنوعي یا ګوګل بارډ څخه زه استفاده کوم. نو زه غواړم چې لومړی تاسو ته وښیم، طریقه یې ډېره اسانه ده. لومړی غواړم چې هغه انګلیسي لیکنه چې ما مخکې ته د مخکې نه لیکلې ده، غواړم هغه تاسو ته وښیم تر څو چې بیا دواړه سره پرتله کړو چې آیا زما لیکنه او د هوش مصنوعي چې کومه لیکنه ماته لیکلې څومره فرق لري. نو دغه ایمیل ما لیکلی دی، فروم بلخ پروینس وی هاو ګاټن ا کال دټ دا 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 دغه ایمیل مو لیکلی دی. زه اوس غواړم چې دغه ایمیل کاپي کړم کنټرول سي او راځم هم دلته هوش مصنوعي ته، او په دې کې زه لیکم چې کوریکټ دس سینټینس فور می. دلته زه ورته لیکم او دغه خپله جمله هغه څه کوم شی چې لیکنه چې ما کړلې هغه دلته کاپي کوم. اوس ګورم چې څومره فرق سره لري زما لیکنه او د هغې لیکنه. شور here is the corrected sentence. We received a call from Balkh province stating that they were unable to access. کچې دې د لوړې جملې ته زه وګورم او دې جملې ته وګورم، جمله باندې هم ډېره خوندوره شوې ده او یو مسلکي لیکنه لیکل شوې ده. که چېرې غواړئ چې د مقابل طرف توجه خپل ځان ته راجذب کړئ، هغه که په واټساپ ګروپ کې وي، که په ایمیل د طریقه وي، یا په کوم بل هغه کې وي، نو کولی شئ چې له دې څخه استفاده وکړئ. او بله کولی شئ چې دې څخه د خپل انګلیسي پارټنر په شکل باندې له دې څخه استفاده وکړئ، ځکه چې دا یو هوش مصنوعي دی. هره خبره چې ورته کېږي هغه دوی په نظر کې ساتي، د هغه څه د ده سره ساتل کېږي. نو د یو ملګري په شکل باندې، د خپل چټ پارټنر په شکل باندې له دې څخه استفاده کولی شئ. دلته په دې ښودلي دي چې دغه لغت په دې لغت باندې تغیر شو، ځکه چې جمله قانوني ورسره ځي. او بله کولی شئ چې تاسو له دې څخه د مایکروفون استفاده په شکل هم تاسو ساوند یا خبرې ورسره وکړئ، یا سپیکینګ ورسره وکړئ. نو دا ډېر خوندور پلیټفارم دی، له دې څخه استفاده وکړئ. هغه هر ډول پوښتنه کوي، له دې څخه کولی شئ او دې ته ځواب تاسو نه درکولی شئ.